بسم الله الرحمن الرحيم. زما سردار من دي دي سربان زما سره دي پیزا کټ پارک نوالا دي دي اړي تو ربر دي دي تو دا اي دي سربا سټوډنټ کی زما سره خپل دي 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 من دي سره دي دي نه دا د دې لا هار دي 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 دا کوم چې په ټول کې دا دا غو خپل مړي دي خپل دي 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 نانا داو جنرا دا اصل کی کل بقایات کا بھی کم بھی تقسیم کر بس نہیں سکتے ہیں کی کی تو تو نہیں کر سکتے دا بھی مطابق ہزار کو جو ہے بھائی کی زمین پر کہانی ہے ان جن کو دے گا یہ کی اپ کی دا بڑی دے جی ایم بھی یہ تو لو تو دے جاتا ہے سرکار پیسې دي د سرکار په مکمل کې په دې باندې چې چېرې دا داسې سرکار په هغوی پېژ په کم وجي کې چې سړي ته لاس کښې کېږي نو هغې لپاره هغو خپل سړي لښکۍ د لاسې چې مطابق د دې لپاره موږ ریکوېسټ وکړو چې په دې پیډر باندې ډیوز نشته چې په کم پیډر باندې ډیوز نه وي په هغې باندې لوډ شیډنګ په خپله منیټ کوي اوس لکه ګولي باغ او چارباغ یو ایریا ده په دې باندې دوه ګنټې لوډ شیډنګ دی منګلور او ملم جبا یو تحصیل دی یو تحصیل ایریا ده د منګلور څه سپیسیفیک ایریا دی سر راځي نو په هغې باندې دوه ګنټې لوډ شیډنګ دی صرف په دې کې یو چارباغ ستاسو په تحصیلي چارباغ کې یو صرف چارباغ دی چې په هغې باندې زموږ سره دوه ګنټې دا شپږ ګنټې لوډ شیډنګ دی نور په دې په خوازخیله باندې زموږ سره د شډول مطابق د درشخیلې کمپیوټر چې دی نو شپږ ګنټې په هغې لوډ شیډنګ دی شنګله کمپیوټر چې دی هغې سره له پاسه دا د غره ځي دا شنګله ټاپه پورې دا ایریا راځي شالپین جانو لنګر په دې باندې هم شپږ ګنټې لوډ شیډنګ دی او په دې شپږ ګنټې لوډ شیډنګ کې یو دا چارباغ دی درې پیډر داسې دي چې په شپږ شپږ ګنټې لوډ شیډنګ دی نو یاسر خان دلې د اے سی صاحب سره میلاو شو اے سی صاحب ما ته واپسي کال هم وکړو او دا یې چې دو درځي دا ورسره ډسکس کا نو هغه یاسر خان وایي چې زه به د ولسي زمنګ کم قامی جرګه چې دا د چارباغ متولزي جرګه چې دا ولې هغه سره به دا موږ ډسکس کوو ان هغه نه بعد به موږ تاسو له ټایمینګ درکو چې کم ټایم تاسو نه لرکول غواړي چې هغه لکه تاسو نه خوښ یا په دې پیک ټایم کې که په اپ پیک ټایم کې لکه دوه بجې د شپې د یوې بجې نه ولا دوه بجو پورې دا ټایم چینج کول غواړي او یو بل ټایم دی د ماسوتن دا مانځه خالص ته مانځه ټایم دی دا چینج کول غواړي دغه چینجز موږ کولای شو لکه ستاسو ته چې کوم سپیسیفیک لوډ شیډنګ دی هغې کې لکه هر سیز لکه کم ټایم چې دی دا موږ په دې کې چینجز کولای شو لکه دا د یو ټایم نه بل ټایم ته کولای شو کمول او دا چې دی نو دا بیا د پی ډی سي والا او د هغو کار دی باقي د لوډ شیډنګ والې سره لکه موږ دلته صرف هغه دغه کوو په هغه ټایم کې موږ بجلی کټ کوو په کم ټایم کې چې په دې باندې په لاین باندې پالټي بلان چې پالټی نه خامخا د غې د کلیر کولو لپاره به موږ بجلی کټ کوو بل خبره چې تاسو کم یو شرین کوی هغه غیر اعلان یې دا کا په پالټی تاسو پرمټ را ولی تاسو دی باندې دا غې دلا سکه نه پر تاسو په میډیا دا چې نه ورکو پرمټ موږ اسی پزل پرمټ موږ نه رالو کله چې د کار ټایم یې هغه موږ دام کولې شو چې تاسو چې کومه جرګه دا هغه موږ با قاعده انفارم کوو چې په دې ځکه دا پالټی تاسو مو قیلم په ټایم تلې شي چې په کوم ځای کې پالټی هغه له تاسو لاړ شي او واقعي دا پالټی پزل نه دی نو په هغه ټایم کې چې موږ کله دغه کوو نو دا هیڅ خاص خبره نه ده هغه به د موږ انفارم کوو او باقي د بجلی بندېدو یا د دې لکه د خوازخیل کې لکه اوس کار کوي دا پیډه د خټولې دا غزې نه راغلي دي نو په خوازخیل کې چې د بجلی بند شي هغه په خپل پیډرو باندې کار کوي زموږ نو سره بند کی یو د دغه وجې دا بندېږي بل په گریډ کې هغه ته ترانسفارمر ور لوټ شي یا څه بل څه مسلې نو د لوټ شیډنګ زیات کار چې دی نو دا دغه سره دی دا د گریډ سره دی د دې بندول کولاول لکه آن آف د دې ټول دغه چې دی دا داغو سره دی باقي لاین مینټین ساتل چې کله پکې بجلی دا مینټین ساتل خلکو ته سپلای
کم لکه این سټرکچر ته یا دغه ته کن کنزیومر ته چې لګ دی په اخري سر باندې دته بجلی پرووایډ کول سموت سپلای د چدين دا چدين دا زموږ ذمہواری ده بل چې بجلی په لاین کې نه نو لکه دا لکه د ګریډ والا د طرف نه لکه دغه خداغوي دا ټول ریسپانسیبلټی دا غوله زموږ په دې کې څه هډ ایک نشته که دوی وای هغه لکه دا 6 ګنټې نو شیډینګ نه کوي 24 ګنټې دا سموت ساتي موږ بوله 24 ګنټې چې دین په دې کې څه پالټ او دا راځي هغه به کلیر کو او باقی په دې کې د بجلی ان اف کول په دې کې بجلی برقرار ساتل دا ټول د ګریډ والا ریسپانسیبلټی دا غو کار دی په دې کې زموږ څه پرسنل انټرست نشته موږ د کور کلی علاقې خلک یو دا نه غواړو چې خلکو ته د بجلی نه موږ ته چې پخپل کور بجلی نه موږ تم تکلیف دا چې دین زه پخپل هم د دین خلاف هم یم او لکه موږ غواړو چې خلکو ته زموږ نه دو پړه کې زموږ نه پاره مینا محبتي او زموږ لکه د دو ریسپیکټ کو دو زموږ ریسپیکټ کوي او دو ته لکه دا پته ولګي چې لکه بجلی بندول چې دی نه دا د اپریشن والا کار نه دی دا د ګریډ والا کار دی.